خالق في السجن لقد كنت أسيرا فحال زمان فقيري عليما وخبيرا عليما وخبيرا عليما وخبيرا. يا أيها الذين آمنوا على الكتاب ميدار سمع من عبادة لدى نواب. يا أيها الذين آمنوا على الكتاب بيدار سمع من عبادة لدى نواب. برباد کسوگ خیال کوید كنت كبيرا فحال زمان فقيري عليما وخبيرا عليما وخبيرا عليما وخبيرا. يا خالق في السجن لقد كنت أسيرا فحال زمان فقيري عليما وخبيرا عليما وخبيرا عليما وخبيرا. مشكل دا عبد الله ندید بحرنا عبور امید چی بحال رحم کندی غفورا. مشكل دا عبد الله ندید بحرنا عبورا امید چی بحال رحم کندی غفورا. پیشوا چی احمد د بشیر و نذیرا بحال زمان فقیری علیما و خبیرا علیما و خبیرا علیما و خبیرا. یا خالق في السجن لقد كنت أسيرا بحال زمان فقيري عليما وخبيرا عليما وخبيرا عليما وخبيرا. يا خالق في السجن لقد كنت أسيرا بحال زمان فقيري عليما وخبيرا عليما وخبيرا عليما وخبيرا. او د نقاب چې سپین مخ کړو عیان تا کړو فانوس د حسن بل په جهان تا او چې دلی توري زلفي پس نکړنو او کړو راغون پرې د جهان بوراګان تا په یو ځل تبسم د سرو لبانو لارې شاړې کړې حمد کنعان تا د اکملت لکم دینکم ویلولو او څوک خوشحال کړل څوک اخته په ګریان تا د اکملت لکم دینکم ویلو او څوک خوشحال کړل څوک اخته په ګریان تا لیلا یو مجنون سرکړ په ځنګلونو او د مکی په غرونو سر کړل شاهان تا عبدالله د نفس شیطان نه یریږي او ورته کړی دی تعویذ د قرآن تا
او عبد الله د نفس شیطان نن یریګنو او ورته کړه دې تعویذ د قرآن تا